अस्सलाम वालेकुम सलाम په ټول پښتنو باندې موجود یم سید استاد سره. سید استاد باندې باندې یو ګاډی جوړو 19 ماډل. تاسو به موږ ګورئ او موږ به موږ ګورو چې دا ګاډی راته څنګه جوړه، آیا ښکلې جوړه که نه. تاسو په کمنټ کې دې جواب موږ ته ضرور راکوئ.